السلام علیکم تاسو ګوره وومن ٹی وی اور زیم تاسو میزبان کرن قاسم ناظرین دے وقت کی زم موجود یم ہوپر گلیشر بان اور دے وقت سره دے ہوپر گلیشر بان دل تلک پختانا ٹورسٹ راغلی دی اور مونږ دے دونه تپو سوچ دو کم سینا راغلی اور دے خاص دے زتا پار دیو دے زتا سنگ رسے دلی السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر تاسو دا وای تاسو کم سینا راغلی مونږ بیسک کیو د پشاور دیریو او دلته ان لائن مارکیټ کې زما دکان دی نو مونږ دی ملګرو لا دا مارکیټ خاص کر راغلی زمونږ د حاجی صاحب د تایلند نه نو دا مونږ راوستي او چکر د پاره نو ته مونږ د هوپر د گلیشیر خودلو او خاص کر دا ګول ګول پیک چې کم دی دا ډیر مزدار ځای دی نو ماشاءالله مونږ ډیر انجوای کړ دا زګونه ډیر خسته دي او د کتو قابل دی مونږ ټول خلکو ته وینا کو چې راشي دا زګونه وګوري او د دې ځینې انجوای منو کی اور سر ته تایلند نه راغلی دی دې حواله سره استاسا خیالات دي بس دا په اول ځل ما په خپل پاکستان کې داسې ځایونه ولیدل چېرته د تایلند هم دا ښایسته دي که نه لارې هم ډېرې ښکلي دي ډېرې خرابې پکې نشته او ما له خو ډېره مزه راکړله ډېره انجوای مو کړله خاص کر دا گلیشیر ما چېرته نه ولیدلی خپله زندګۍ کې فرسټ ټایم زه گلیشیر وینم او په ډېر هایټ باندې یو چې په دې ګرمۍ کې چې په پېښور کې مونږ د ګرمۍ نه راتښتېدلی یو دلته مونږ ته یخنی کېږي هغه دی که نه نو زه به نورو سیلانیانو ته دا پیغام ورکړم چې راځئ دې ځایونو ته او دا زمونږ خپل علاقې دي چې دا ډیولپ شي د دې روډونه به زمونږ د راتلو سره ښایسته کیږي دا خلک به د دې ځایونو هوټلې ډېرې ښې کړي که نه ژوند به ښه شي نو ټولو ته پکار دی دې خپلو ځایونو ته راشي ډېره مزه وکړله مونږ خو ډېر وګرځېدو د دې ګلګیت بلتستان چې کمی علاقې ده او کمې درې ته مونږ ورلو هر ځای نه مونږ ډېر زیات خوند واخیستو د هر ځای خپله مزه ده خپل خوند دی او د دې گلیشیر دا هواګانې دا د دې کلي د ښکلا دا منظر ده جغرافیایي دا هر څه زمونږ ډېر زیات خوښ شو نیچرل بیوټي وا وا که نه چې ډېر زیات مونږ د دې نه مزه اوچته کړله الله پاک پکې هغه خړ غرونه هم پیدا کړي دي غټ غټ کمران او ګټې هم پکې دي اوبه هم پکې ډېرې ښایسته بهېږي او پکې شینکی هم ډېر مزیدار دی او بیا په لاره باندې چې راتللو خلک مونږ له خپل سیوان وشو کول مڼې وشو کولې نشپاتي وشو کولې او ډېر په لکه ښه خلک دی اخلاقي طور ډېر ښه خلک دی مونږ ته ډېر متاثر شو د لارو نه متاثر شو چې زموږ په ذهن کې داسې نه وه چې دومره خر وډونه به په دې علاقو باندې او مونږ به داسې په یاره مونږ ډېرو ځایونو ته لاړلو په چترال باندې مونږ راغلي وو د دیر نه چترال او د چترال نه مونږ مستوجه او بیا څه شی وو پنډر او بره ټاپ کې څه شی وو شندور شندور او په دغه لارو باندې مونږ رالو گلګیت ته او په گلګیت کې بیا دا ملګري راسره شو مونږ راوستو دې خواته که نه نو د هر ځای نه مونږ ډېر زیات خوند واخیستو ډېره مزه وکړله خوراکونه یې ځان له د مزو دي خلک یې ځان له د کتو دي علاقې ځان له د لیدو دي که نه نو ډېر خوند یې راله راکړه الله پاک دې آباد لري او پاکستان دې الله پاک آباد کړي چې نور هم پې خواري وکړي روډونه یې ښه شي ښیښې هوټلې دلته جوړې شي چې نور د نورو ملکونو خلک ورته راځي لارو کې لږ نور دغه وکړي نو دا خلکو ته به لږ اسانیانې پیدا شي او دا علاقه چې ده دا د کتو علاقه ده ماشاءالله مونږ ډېره انجوای کړه ډېره ډېره مهرباني ډېره ډېره مهرباني زه السلام علیکم زه حسن نصر زه خو یم په گلګیت کې د جم سټون سره ریلیټډ کار کوم کاروبار کوم او زه یم تایلند کې په خپل او تایلند کې زما کاروبار دی نو راغلی یم تقریبا یو کال ریسنټلی زه گفت گلګیت ته شفت شوی د جم سټون زما جمز ګلری یو دغه چلومه گلګیت په حقیقت کې ډیر ښایسته ځای دی د گلګیت غرونه د گلګیت دا موسمونه د گلګیت دا کلی دا وطنونه ډیر ښایسته ځایونه دي په گلګیت بلدستان کې او د خلکو د پاره ډیر پر امن ځای دی د ټورستو د پاره اسپیشلی ټورست ډیر په دغه راتلی شي دلته او گلګیت د کتلو ځای دی په حقیقت کې د هر یو وادی د هر یو زی د هر یو غر ځان له خوند دی هر یو غر د یو بل نه مختلف دی او ثانک یو کرم قاسم السلام علیکم زه عزیز یوسف د دیر سره تعلق ساتم گلگت کې خزړې پاتې شوې هم ماشا الله دا علاقه مو په اول ځل باندې ولیده ډېر ښایسته ده ډېر زبردست ده نیچرل بیوټي ده نور هم ډېر ښایسته ښایسته ځایونه په گلگت کې شته خو د دې ځان له خپله مزه خپل لری دی او زه ټولو خلکو ته دا خواست کوم چې راشي دا علاقې ویني دا ځایونه ویني نو ډېره مهرباني ډېر شکریا ستاسو